سلام علیکم ګران شاګردانو، هیله ده چې روغ جوړ او صحتمند به وي. زموږ تاسو د دې اونۍ درس چې دی دغه د څلور هفتې تکراري درس دی چې موږ تاسو د وارداګ یعنې روزمره ژوند او کفریتي د تفریحي ژوند په اړه باندې لوستلی او همغه د څلور هفتو درس موږ تاسو دلته بیا تکراروو چې تکرار ته په سویډني کې ریپیتیخون وایي. ریپیتیخون یعنې تکراري. نو دلته موږ تکراري درسونه لولو چې ډېر ستونزمن به نه وي او په دې باندې تاسو پوهیږئ چې په دې هفته کې ځکه تکراري درسونه وي چې عیني وخت کې په دې هفته کې امتحان هم دی. نو په لومړي سر کې چې تاسو ګورئ د توري د تمرین کولو دپاره دلته یو څه کلمې لیکل شوي دي چې تاسو یوازې واورئ او پسې تکراري کوئ تر څو مو د دې توري د اواز سره اشنا شئ. دلته په معنا پسې مه ګرځئ، یوازې اورېدل یې اړین دي او په عیني وخت کې په دې دویمه صفحه کې عینې توری دی مګر هم په لږو اوږدو کلمو سره لیکل شوی دی چې دلته هم تاسو کولی شئ د دې د اواز سره د اشناپۍ په خاطر باندې کولی شئ هره ورځ دا لس دقیقې واورئ او بېرته یې پسې تکرار کوئ. مطلب دلته تاسو کوم وظیفه کور کې نه اجرا کوئ. د هغې نه بعد اوله پاڼه کې چې تاسو ګورئ دلته اوډ لیسته معنی اوډ کلمه شوله، لیسته هم لیست شوی د کلمو لیست. دلته دا کلمې دي چې تاسو مخکې ورسره اشنا یې. عکسونو ته چې وګورئ هم په معنا یې پوهېږئ، خو زه به درته بیا هم زر ترجمه کوم چې دا تاسو یوازې اورئ لیسنه او کلاس او بیا یې پسې لولئ. سیمار لامبو وهل، فریتید تفریحي وخت، ترینر تمرین کول، ګور په بیو سینما ته تلل، اربیتر کار کول، تیتر په فیلم ته کتل، یوګر ورو ځغاستل یا منډې وهل، البته تیز نه ورو هغه تیزې منډې ته سپرینګر وایي. تریفر وینر ملګرو سره کتل، ګور تلل، کومپیسر ملګري، فیسکر ماهي نیول، پارکن پارک شولو، سیکلر بایسکل ځغلول، ایډروت سپورت ته وایي. البته دا کلمه ډېره زیاته د مکتب ایډروت یعنې په مکتب کې چې شاګردان کله سپورت لري هغې ته استعمالیږي. تیتر لیدل، سپورت لوف یوه هفته چې د فبروري میاشت کې وي، البته د سپورت په نامه باندې رخصتیانې چې یوه هفته ماشومان یا مکتب شاګردان رخصت وي. اوکر سوریدل، یهار زه لرم، یر کول یا یو کار که سرته رسول، یتیکرام او زه خوښوم. او د دې نه بعد دلته تاسو ګورئ چې لاس اوک پراته لیکل شوي دی. لاس معنا ولولئ، پراته خبرې وکئ یعنې قیچي کولو ته ضرورت نشته. د عکسونو ته چې وګورئ او په دې بله صفحه کې کلمې دي چې د هغه عکسونو سره جوړه لوستل کېږي او تمرین کېږي. اوله جمله هما معنا په کور کې، اوتی معنا بیرون یا بهر، ویډهاوت د اوبو تر غاړې یعنې بهر تر غاړې، ایپارکن په پارک کې، سکومپیسر د ملګرو سره، ایستان په ښار کې. نو هغې نه بعد به تاسو دغه تمرین کوئ چې پراته معنا خبرې وکئ. وار ار ډوم د وار کلمه خو موږ تاسو مخکې تمرین کړې وه چې معنا چیرې. ار ډوم دوی دي، چیرته دي دوی. په فریتیدن په خپل تفریحي وخت کې. که نارینه وي هغه به وایي هان ار هغه دی او که ښځه وي هون ار هغه ده. بالاخره هر عکس ته په کتو سره به تاسو ووایئ چې دوی چیرته دي. مثلا دغه اول عکس ته چې وګورئ د یوه ښځه ده او دا پارک ده، نو بالاخره سړی وایي چې هون ار ای پارکن. مثلا دا نارینه دی او دا د اوبو تر غاړې دی، مثلا هان ار ویډهاوت هغه د اوبو سره ده. دا ټولې کلمې پاس شته دی، البته د هغې ځای نه کولی شئ نقل کوئ او ځان سره یې تمرین کوئ تر څو مو دا زده شي. بیا بالاخره به راشئ د دوشنبې ورځې درس چې دلته ټکسټ دی د لینا په باره کې دی. دا ټکسټ تاسو کولی شئ لیسنه غوږ ورته ونیسئ، سکریپ اوډن او کلمې ولیکئ. معنا د ټکسټ ته غوږ ونیسئ، هره جمله چې تاسو اورئ په دې کې هلته جمله مکمله ده مګر دلته یو دانه کلمه پکې کمه ده. هره کلمه چې کمه وي هغه تاسو ورپوره کوئ. لکه مثلا یاګ دلته به څه شی راشي چې لینا ولیکل شي، نو هغه دلته تاسو اورېدلی شئ چې همغه نشته کلمه چې کومه ده هغه دې ځای کې تاسو ورپوره کوئ. او په دې سره به همداسې د ټول ټکسټ مکمل شي. لکه یاس خبرته زه قصه درته کوم، ویا یار چې زه څه شی کوم په څه وخت کې، د دغه وخت نوم دلته شته دی چې هغه تاسو کولی شئ ولیکئ. په همدې ډول به دا ټول ټکسټ مکمل شي چې کوم نوې کلمه پکې نشته دی چې زه تاسو ته وژباړم. تاسو کولی شئ چې د اورېدلو سره دا ټکسټ مکمل کړئ. دلته چې د سکریو معنا ولیکئ، عکسونو ته وګورئ او هر کلمه چې ورته لیکل کېږي نو هغه لاندې وړاندې لیکئ.
مثلا دوی څه شی کوي ځکه چې دا مثلا لامبو کوي لامبو سټډیو کې څه شی وي هغه دلته ولیکئ پکار دا هم داسې او داسې دوام ورکړي دې ټولو عکسونو ته دا پاسنۍ کلمې دي البته تکرار راغلي دي چې کوم نوی شی پکې نشته ده دا مو چې وکړلو بالاخره به راشئ د سې شنبې ورځ درس ته سې شنبې ورځ درس هم لکه د بلې ورځ غوندې په کلمو باندې شروع کېږي دلته یو لیست ده چې د کلمو د ټول درس کلمې پکې لیکل شوي دي زه به اوس تاسو ته زر زر وژباړم لومړی تاسو ګورئ دلته لیکل شوي لیسنا اوکلس واورئ او ورپسې ولولئ یعنې دا کلمې دلته لوستل شوي دي تریفس معنا خوښ ته وایي خوښ یا خوښ چې سړی چېرته خوښ وي خوشحاله وي نو تریز معنا د خوشحالېدلو په معنا دی پیګ معنا بیداره څوک چې بیداره وي ډېر داسې خوبه وړی یا ستړی و هغه نه وي پیګ وي معنا انرژۍ سره وي سپرینګر منډې وهل لوم معنا آرام یوګر ورو ورو ځغستل یا ورو ورو منډې وهل سنپت تیز ته وي خو دلته فکر نه چې یوازې منډې ته نه وي معنا سنپت هر شی چې وي که هغه تیز وي نو سنپت ورته ویلی کېدای شي سولر لمر اخیستل یعنې سړی چې لمر ته پروت وي موسیقي شوله سیتر کېناستل لوفت هوا ته وي هوا کله چې هوا یا لږ لږ باد لګېږي البته تیز باد نه ښایسته تازه هوا چې هغې ته لوفت استعمالېږي ویلر آرام کول یا مور برا زه ښه یم برا معنا ښه یا مور ایله زه ښه نه یم کله چې سړی صحت خراب وي نو به وي یا مور ایله او که صحت ښه وي به وي یا مور برا بتري د خطر معنا لري لکه برا که ښه دی نو بتري خطر دی معنا یو څوک لږ ښه وي او یو لږ ډېر ښه وي یا تیکر اوم ات زما خوښېږي چې د ات معنا دلته چې د دې نه وروسته بیا تاسو پوهېږئ چې څه ولیکئ نو زیاتره وخت فعل راځي ورب سلپن آف آرام کول یعنې ځان باندې فشار نه راوړل عجله یا بیړه نه کول یا تیکر اوم زما خوښېږي لوفت هوا شوله او تا د لوم تاو هم آرام یعنې سترس مه کوه فشار په ځان مه راوړه بیړه مه کوه دا کلمه هغه وخت استعمالېږي کله چې چاته وایي چې بیړه مه کوه معنا تا د لوم آرام شه دلته هم تاسو سکریبه کوئ معنا لیکل کوئ چې د عکسونو ته ګورئ او هر کلمه چې د عکس سره مناسبه وي هغه ورلاندې لیکئ چې زیاتره کلمې 5 ځایونه تکراري راغلي دي او بالاخره راځئ ډیالوګ ته ډیالوګ محاورې ته وایي کله چې دوه انسانان خبرې کوي نو دلته به تاسو لیسنا غوږ ونیسئ مونګه ګونګر څو ځلې رینګ ان ډیټس وار او د صحیح جواب څخه یو خط راکش کوي معنا دا ډیالوګ دلته واورئ په دې کویر کوډ کې او هغې نه بعد هر جواب چې صحیح وي هغه نه به خط کش کړي اوله پوښتنه ده ویلر هم هغه څه شی خوښېږي د هغه منډه خوښېږي یوګا ورو ورو منډه خوښېږي سپرینګ تیزه منډه خوښېږي او اترانه که تمرین خوښېږي هر شی چې خوښېږي هغه نه به خط کش کړي هیلر هم سپورت د هغه سپورت خوښېږي هو که خوښېږي که نه یې خوښېږي چې پاس ما ولیدلو پوهېږئ نو همغه جواب نه به خط کش کوي او بالاخره درېیمه پوښتنه ده ویورهان پوهیلیون په رخصتیانو کې هغه څه شی کوي دا چې هغه په رخصتیانو کې څه شی کوي هغه معلوم کړئ You do for اتموبرا ته څه شی کوي چې صحت دې ښه وي دې فلم ته غوږ ونیسئ او بالاخره د هغې نه بعد بیا تاسو you do for اتموبرا ته څه شی کوي چې صحت دې ښه وي برای ته ووایه یعنې د خپل ځان په باره کې دې ځای کې یو څه ولیکه چې ته څه شی کوي چې تا صحت ورسره ښه وي یعنې دلته تاسو خپل ځان په باره کې خالي لیکئ او د هغې نه بعد ځئ د سیشن په ورځ باندې ویر ډوم فر اتموبرا دوی څه شی کوي چې صحت یې ښه وي یعنې دلته تاسو یوازې خبرې کوئ پراته خبرې کوئ که نه تیته په بلډن او برای ته هر عکس ته وګورئ او خبرې وکړئ معنا د عکس ته چې وګورئ تاسو ووایئ چې دا دوی څه شی کوي چې د دوی صحت ښه وي او د بل عکس کې دا څه شی کوي او بالاخره همداسې ورو ورو ټولو عکسونو ته کولی شئ په خبرو کولو سره جوابونه ووایئ یعنې لیکئ نه یوازې خبرې ورسره کوئ بیا که تاسو غواړئ چې معلوماتو څه شی ولېږئ نو تاسو هر عکس ته چې ګورئ خپل هغه آواز ولېږئ په ویلو سره چې دا نفر د عکس کې څه شی کوي او بالاخره به راشئ د چهارشنبې ورځې درس ته چهارشنبې ورځې درس هم دغسې د کلمو په یو لیست سره شروع کېږي چې لومړۍ کلمه ده ډانسر معنا دا ده چې ګډېدل انډاګ یوه ورځ پرومینیرر قدم وهل انتیمې یو ساعت لیګر معنا څملاستل پوهیلین په رخصتیانو کې موسکلر د بدن عضلاتو ته وایي یا اندام هم بعضې خلک ورته وایي باریا ډاګ هره ورځ نتور طبیعت ته وایي
nächste Woche راتلونکي اونۍ راتلونکي هفته und dort war Annandag معنا یوه ورځ بعد تینس سپورت او په مورنن په سهار کې جمناستیک ته وایي په کویلن د شپې یا ماخستان کې شپې نه البته په ماخستان کې اوبتاګن مصروفه مشغول یا هار زلرم لیډیګ معنا وزګار یا بیکاره او یا ګور ززم دا کلمې به واورئ څو ځلې او بالاخره به راشي ساعت به وګورئ او لاندې ولیکئ چې ساعت څو بجې دی لکه هلته په لومړي سر کې لیکل شوي دي وارډ ایر کلوکان دا ساعت څو بجې دی دا خو موږ تاسو په مکتب کې تمرین کړی و چې هر وخت موږ د ساعت جواب لیکو کلوکان ایر حتما لیکو اول او هغې نه بعد لیکو چې څو بجې دي پوره بجې دي نیم ساعت دی پاو باندې یا پاو کم دی نو دا مو چې کله ډک کړلو بیا به راشئ د چهارشنبې ورځې بل درس ته چې لیکل شوی دی ات ډینګ یوه شپه ورځ ډینګ معنا یو شپې ورځ ته وایي انډاګ جمع یو نت معنا یوه ورځ او یوه شپه چې ات ډینګ نه جوړېږي یوه شپه ورځ شي او څلېرویشت ساعتو سره مساوي ده نو دلته به تاسو بل څه نه کوئ یوازې لیکئ چې ساعت شپږو نه تر لسو پورې دې ته مورنن وایي دلته بېرته همدغه شی ولیکئ نور څه نه کوئ او فرمیډاګ د ماسپښین نه مخکې افترمیډاګ د ماسپښین نه وروسته کویلن ماخستان ته وایي او ناتنان شپې ته وایي بالاخره به لاړ شئ او دلته هم تاسو یوازې لولئ بل څه نه کوئ چې د دې په معناګانو باندې پوهېږئ فروکوس سهار ډوډۍ ته وایي او ملن مول هغه ډوډۍ ته وایي یا وړوکی چای یا چیش خوړلو ته چای چې سړی څښي او وړوکی میوه یو شی خوري د لونچ د ماسپښین ډوډۍ او د سهار ډوډۍ ترمنځ او بیا هم ملن مول راځي د لونچ نه وروسته مازدیګر چای ته وایي او بیناګم د ماښام ډوډۍ ته وایي په دې ترتیب دلته یوازې تاسو لولئ کوم نوی شی پکې نشته دی فقط تکراروئ چې زده مو شي او بالاخره به راشئ ترېنه پراته د خبرو کولو تمرین دی چې د نر کلمې نر معنا کله چې موږ د وخت په باره کې پوښتنه کوو دلته به دې فلم ته غوږ ونیسئ او وګورئ چې د نر په باره کې څه ویل شوي دي او د چهارشنبې بل ورځ درس دی دلته یوازې تاسو خپل ځان په باره کې دی چې نر کله فروګ جوابونه نر واکنډو ته کله بیدارېږي ته خپل ځان په باره کې دقت لیکئ چې کله ته بیدارېږي När äter du frukost så har du det så vart när studerar du så vart där så är när handlar du mat så vart du سودا اخلي یعنی د خوراکي شیان کله اخلي بازار کې رانیسي یا اخلي نر ایتر دو لونچ څه وخت غرمې ډوډۍ خوري نر سوور دو څه وخت ویده کېږي او نر فکر دو څه وخت چای خوري البته دلته هغه مازدیګر او د لسو بجو د چای نه دی بالاخره د پنجشنبې ورځې درس هم په همدې ډول د کلمونو شروع شوی دی چې یو لیست ته تاسو ګورئ واکنر بیدارېدل ډیسکر کاسې مینځل دوشر ځان مینځل تویتر کالي مینځل برش ته تندر غاښونه برس کول ستیدر صفایي کول یا جارو کول سوور ویده کېدل سپیلر البته موسیقي او کارت او داسې یو شیان چې تفریحي دپاره سړی کوي ایتر خوړل لیکر ماشومان چې کله لوبې کوي هغې ته وایي ډریکر چښل فیکر چای خوړل لاګر مات د کتغ یا د ډوډۍ البته د خوراکي شیانو پخول هانډلر مات ډوډۍ یا خوراکي شیانو اخیستلو ته وایي باکرم د وړو نه چې کوم شیان پخېږي پراتر تلیفون په تلیفون کې خبرې کول همتربان ماشومانو راوړل یا د کور ته راوړل البته تیتر په تی وایي تلویزیون ته کتل لمنربانن د ماشومانو تسلیمول یو چاته چې بل چاته یې وپرېږدئ او ګورو لیګرمی زم او څملم نو دې نه بعد به دلته تاسو ګورئ چې د عادل په باره کې یو ټکسټ دی چې دا واورئ او بالاخره تاسو لیسنه او لاس معنا واورئ او ولولئ نور څه نه کوئ عادل 18 år عادل 13 کلن دی han går til skolen varje dag هغه مکتب ته ځي هره ورځ han tycker om att läsa هغه لوستل خوښیږي han spelar fotboll på fritiden هغه په تفریح کې فوتبال کوي han tränar på onsdag och torsdag او تمرین کوي په چهارشنبې او پنجشنبې han har många kompisar ډېر ملګري لري دوی ترېنر په هیلنه او دوی په رخصتیانو کې تمرین کوي د نه بعد په بالاخره د عادل په باره کې پوښتنې دي او درې جوابونه دي چې یو جواب صحیح دی هر جواب صحیح هغې نه به خط کش کوي او بالاخره به دلته ته څه شی کوي د لیسه نه دا ټکس په دې فلم کې واورئ او بالاخره د هرې پوښتنې ته کولی شئ جواب ورکوي په پوښتنو خبرو کولو سره البته لیکئ نه یوازې په تاسو په مختلفو وختونو کې څه شی کوئ او بالاخره دغه درس اخري هم دی دا مې تاسو په باره کې دی تاسو سهار کې څه کوئ غرمه کې څه کوئ ماسپښین کې څه کوئ فقط وختونه مختلف دي نور هماغه پوښتنې دي چې ویردو ته څه شی کوي په ناپنن د شپې دا چې په مختلفو وختونو کې څه کوئ د دې جوابونه ورلاندې لیکئ نور پکې کومه نوې کلمه نشته دی کامیابي مو غواړم تر بل درسه پورې مو الله مل شه